نیو انصاف کلاس سینٹر والا زمونږ چې کوم دکان په شبقدر مینا بازار کې امجد مارکیټ کې مونږ دا غزینه دی خو را شپ شو خپل دکان ته هغه دکان د کړو مونږ له الله په خپل دکان نه که خپل دکان ته رالو زمونږ چې کوم کسٹمر حضرات یغی ته دا خواست چې یره الته دی نزی مونږ چې کوم دکان او هغه دنه بازار کې د دنه بازار نه مونږ دی خورالو د بازار دی سر ته د سکول دا گیټ چې کوم دی خای سکول چې کوم گیټ ته یغی ته مخامخ زمونږ دکان دی جړې بنگلې سره خوا کې زمونږ کسٹمر ته حضرات تدا دغه دی چې یره دی الته نزی دلته دی راځي ان شاء الله سیس به مولا خور کو او کپڑا به ورته ملاوی کوم ویرایټی د جی دا جینټیکس دا ټایم ټیکس دا کاملا دا اډمانی دا مختلف کپڑی دی موسمی کپڑی دی لکه د جی می را سره ګرمه کپڑا دا د وڑی را سره مختلف کاټنی دی دی کی ډیزاین مشته ساده مشته مختلف مختلف کپڑی دی را سره زمونږ ایڈریس چې کوم دی دا زیړه بنگلا دا سکول گیٹ ته مخامخ زمونږ دکان دی نیو انصاف کلاس سنټر دا زمونږ نه خفتا د جی ان شاء الله پې کی خدا دی ان شاء الله چې سیس به مل خور کو او خاطر به خډیر وی ان شاء الله سیس به متخ ملاویږي مختلف سیس به ته د بازار نه ملاویږي او د بازار نه مختلف ریټ هم ته ملاویږي ان شاء الله مونږ به سره خصوصي رعایت کو چې کوم کسٹمر حضرات دی دلته دی راځي ان شاء الله خصوصي دا دغه دی ته چې دلته دی راځي سیس به متخ ملاویږي او خوشاله زی بقای چې کوم د مونږ سره ډیزاینی کپڑے شته مختلف کپڑے شته کاټن شته د جیمی کپڑے شته مختلف ساده کپڑے دی را سره جینټیکس ټایم ټیکس کاملا مختلف کپڑے دی را سره ان شاء الله سیس به مل خور کو د بازار نه به خصوصي خاطر زمون دا دکان په نیو انصاف باندې مشهور زمون دکان چې کم التو هغه د کرے مون دی خورالو او ان شاء الله زمون گاک دا خواسته چې کم مرګری ال تراتن ندل ترازه ان شاء الله ډیر خو گزاره خاطر به کو دا ارسیز به وتا ارزان ملایږي مخکې هغه دکان مون د کرے دا دکان خپل دی ان شاء الله چې مخکې مل ته سمه گزاره کول هغه نه بوس وسر نو ډیر زیاته گزاره کو ډیر مرګری ال تلی دی نو گلی مانی دی اور او دل ترازه ان شاء الله دا دکان د مخفل دی د زیړ بنگلې سره اسکول گیټ ته مخامخ د مخفل دکان دی ان شاء الله خاطر بکم خاطر بم کو دا محمد صدیق پنوم دی او نیو انصاف